دکان و کابل که حالت نانوایی کارم که و یه استاز و غنان پزی نانفاز بولو آقا دیر وقت لما این پتس که ولی زبانی خبر نولم او رو نمرا تویل باید آقا عملی ده ماوی ند عملی ده ماو تو استاز چی سکه و از چی نت سکه و من وقتی مداسی تریاک سکه ولی وسم پریخی ده ماوی دروغ موایی و یا دروغ نوایی بر وقت بانی خبر سن ده ده پودوری سکه ولی داسی وقتی مگم داغ رکم تا ګورم څو شورت څو وخت سره دی وګو سره موږ هم څخه تاسو یا معلومه ګور دا زار بارخ دا خرڅه و دا غاس پنتاک غلې تران ډکو په دې باندې جوړو پیسې په دا روډي باندې خپل یې دی وټل خرڅه کوو یا دا د موادو خرڅ کوو ټول هغه ارمان یې لري موږ دا واده سي د دې نه عمل خلاص یاره په زر لکه د قرضار یو خدای دغه عمل کې نه وای گرفتار او شپه خانه یې وغه مو خوړل سي دا فورس فورس باندې ته دا ځوانه بدبخته کیږي په سیډيريږي یعنی پروسه اوسه کاسي زر علم دغه وخت دی اوس ډېر بار کس لغه تر اوسه 200 نفر نورې ځپسوي کم سوي نه دي